بلوغا ها السلام علیکم السلام علیکم زنګو څنګه خې ټیک ټاک ته بیا تونه مخدي وخت سات مخدي خا دا جی مونږ روان یو مونږ رالو د هاملټن نه جی مونږ د هاملټن یو رالو پامستنار کې چې کوم دی نو دا یو ډیر فیمس او ډیر مشهور دی دی کوم دا چې کوم نن دا ونډي پکی وي دا اواز پکی نه دا بیلی جوړیږي او دیغون خار ته دا بیلی ورګي دا چې کوم دی کنه دا وړه دا دیخو واړه دي دا ټول واړه واړه پکی دي تاسو ته وکاري دا واړه واړه پکی نا واړه واړه پکی دا سره روان شي دا سی پور دا یو دی دا کارټ شي دا دې خاطر دا وګوره دا دا تعویګ لري دا تاسو ته وکاري چې دا تعویګ او ډیر مزیدار حساب کتاب دا بیلی جوړ انرژي جوړ دا چې کوم دی غون خار ته دا ورکی لاندې وګوري دا جنت ته جنت دا وګوري لاندې خشتا مزار ګړي سری الان وګوره غ سین غونته دي خشتا غوته روډ راغله دي واغه مخه مخ خار ته کوي وړي کوم دی خار دی دی ته وي پرمیشن نه خو څه کنه دا چې څنګه دا سرور روبوزو دا خیره دی پکو پرا دا غون غر چې کوم دی دا پکو نه ډاکته او دا غون پټ پټ دا تقریبا پس 50 کیلومتر ته کوم دا پکی دی او دا غر ډاکته نه پکو نه نو دا داسې دی نو روان یو چې پته نه دا لیګل لو کې الیګل خو موږ کنه تار باندې را پورو شو او دا پکو په روان یو او دا شه دی دې دې کې کوم دی نو وایو میرے پیا گئے رنگون کیا ہے وہاں سے ٹیلی فون کوئی تمہاری یاد ستاتی ہے دادا انڈیا یو فلم دې کې جوړ شوی ما ته پته نشي چې دا کوم یو فلم دی خو دا انڈیا یو فلم دې کې جوړ شوی دې کوم ځکه مزدوري ګډی کې دې پکی لاندې هغه دې تر عالم خالي آو دې کې موږ له نو دا گاچي دا وایي من آو مانګنا اچو اوس دا کا شه دې نه پنګ ویښه ما څنګه دا شه دې دا هم دا پکی دا تو ګور تاسو ته ډېر مزه درکې ا دا یو خسته یو دا خو دې فلم جوړو نو مزیدار ورنیشته چې څه پټه ولا غیره سمره لوی ده او دا خوري شي دغه غر ډکته اوس یو پکینه بل پکی ته چې کوم نه لس منډه پیزل لس منډه مزل دي یو پکینه بل پکی ته لس منډه پیزل لس منډه مزل دي دا تاسو خول نه چې خالي په کیمره تاسو خول شي ما چې دا ډیر لره دي سر را نو وای او دا ډیر جاتي تقریبا مونږه 50 میټر سالیه 50 میټر اوچت ته مان نه پکی پارا دا ډیر چته تاوی کې بلی جوړي ها आवाज तो गोट ना पीडे वार को हा अभी आवाज तो वो सब बिल्कुल दलान दी बुला रहे मखा दल तराशी दलान ने उतरेगा यार यार ये पक्की आओ का ना अरे तेज चल पक्की तेज चलो आवाज तेज हां पक्की तेज चलो तेरा जा रुका हां खेल लो